سند های کورٹ لخوا د پخوانی صدر آصف علی زرداری او دغه خور فریال تالپور ضمانت منظور پخوانی صدر عدالت کې پیش شوه. عدالت لخوا آصف علی زرداری او فریال تالپور ته د لس لکه روپو مشلکې جمع کولو حکم د لسو ورځو بوري ضمانت منظور د بانکینګ کورټ په فیصله د حکم ابتنا درخواست مسترد. د پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سبا نیب کے د پیش کے دو فیصلہ بلاول بھٹو با سبا خپل وکیلانو پارٹی رہنماؤں سرا نیب کے پیش کی گی. د پیپلز پارٹی چیئرمین سرا د یووالی لپاره د ټول ملک نا جیالو تا د اسلام آباد را رسے دو حکم هم ورکڑے شوے نیب لخوا بلاول بھٹو پشل مارچ طلب کڑے شوے. د نیب نوٹس او د قتل مبینہ دھمکیانے د کالعدم تنظیمونو خلاف زما په موقف حکومتی رد عمل دے شکو میں پوری کابینہ کے د کالعدم تنظیمونو حمایت کون کے موجود وی سوک هم حکومت سنجیدہ نہ اخلی. د پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری ٹویٹ پیغام وائی کو حکومت د انتہا پسندے ختم ولو کے سنجیدہ وی نو کالعدم تنظیمونو نا یقین دہانی ورکون کے وزیران دے فارغ کلیشی. سپریم کورٹ اسلام آباد کے پخوانی وزیر اعظم نواز شریف العزیزیہ ریفرنس کیس کی پتھیبی بنیادوں دا سزا معطل اور ضمانت پر درخواست سماعت شپگوشتم مارچ پوری ملتوی. دا کیس سماعت دا چیف جسٹس آصف سعید کھوسا مشرے کے دریتنی بینچ کڑے نیب اور ٹول و فریقینو تا نوٹس جاری دا نواز شریف ٹول میڈیکل ریکارڈ ہم طلب. ختم یاشتے او شویچ دا ملک میں شک پا وینٹیلیٹر دے خدا نوی سیاست دانان خپل سیاست چمکاوی چکم خلق مونگ پاسی خبری کئی اغد یاد ساتی دا وقت پا ہر چارات لیشی دا مسلم لیگ نون غڑی حمزہ شہباز میڈیا سر خبری وائی بنی گالا کی تجاوزات ریگولائز کولو سرا حکومت دا غریب الاس پا مخ سپیڑی ورکڑی. لاہور ہائی کورٹ کے دا ریلوے پخوانی وزیر خارجہ سعد رفیق و دا غرور سلمان رفیق خلاف دا پیراگان ہاؤزنگ سکیم سکینڈل کے سماعت عدالت لخوا دا دوار رونو پر جوڈیشل ریمانڈ کے دا سلورم اپریل پوری توسیع خارجہ سعد رفیق دا سٹینڈنگ کمیٹہ اجلاس لوجہ عدالت تا ندے پیش ہوئے دا سلمان رفیق عدالت تا وینا پراتلون کے سماعت تفتیشی افسر تا دا پیش کے دو حکم. دا وزیر اعظم عمران خان پا مشرح کے دا وفاقی کابینی اجلاس اجلاس کے پا دیش دکاتی جنڈے غور شوے وفاقی کابینی دا وزارتنو سینئر حکامو انٹرٹینمنٹ اینڈ گفت بجٹ ختم ولو بل منظور کرے دین علاوہ کابینی فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے دا اصلاحات و مجوزہ پلان ہم منظور کرے. گیس بلونو کے اغسطے شوی پیسی الستا دا واپس کولو فیصلہ شوی دا گیس اضافی بلونو کے ڈیر لوی سکینڈل مخیطار آروان دے دے سکینڈل سربا لوی لوی نمونا مخیطار آشی دا اطلاعات وفاقی وزیر فواد چودری وینا وائی دا لوی کمپنیانو دا ربون روپو بوچ پا الستا چوالا شوی. دا بحرین نیشنل گارڈ کمانڈر آرمی شیف جنرل قمر جاوید باجوہ وزیر اعظم عمران خان سرا بیل بیل ملاقات ملاقات کی پہلا کئی سیکیورٹی صورتحال و خبر اترے کمانڈر علاقائی امن لپارہ دا پاکستان کردار ستائنہ ہم کھڑے. دا پاک فوج لخوا دا یوم پاکستان لپارا نوے پرومو آئی ایس پی آر لخوا پا ٹویٹر پاکستان زندہ باد عنوان سرا ویڈیو جاری ویڈیو کی دا ملک نموڑی اداکاران دا پاکستان زندہ باد نارے وحلی. دا نیوزیلینڈ وزیر اعظم جسینڈا لخوا پا جماعت شوی تر ہگرہ پیخہ کے شہید شوی پاکستانی نعیم راشد مڑینے تا خراج تحسین پارلیمنٹ تا خطاب کے وائد شہیدان دا مڑینے پا الفاظو کے ستائنہ نشی کے دے جسینڈا دا اجلاس آغاز دا سلام والیکم نکڑے حملہ کا ان کے یہ تر ہگر بھلا لے.
کینیڈا وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو لخوا د نیوزیلینڈ پیخې په سختو ټکو کې مذمت وایي د تشدد پیخو کې اضافه د اسلامو فوبیا نتیجه ده د نفرت او تشدد خوروونکو خلاف به ټولو لا په یو ځای جنګ کول پکار وي نیوزیلینڈ کې په جماعتونو حمله افسوسناک دي اسرائیل با په یو صورت هم نه تسلیمو پاکستان کې سیاسي جماعتونو اقتدار ته رسیدو وروسته هیڅ کار نه کوي د جماعت اسلامی پاکستان جنرل سیکرټری لیاقت بلوچ آفتاباد کې پریس کانفرنس وایي پاک فوج د بھارت جارحیت پوره جواب ورکړی ځکه بھارت خاموش شوی دی د هالند اترې خار کې شوې د ډزو پیښه د ذاتی دشمنۍ نتیجه ده ډزې ترکی نژاد تن کړي کوم چې په خپله پخوانۍ ملګري ډزې کولې پیښه کې درې کسان مړه او پنځه ژوبل شوي وو پولیسو لخوا ملزم گرفتار هالند کې د خطرې او سیکیورټي لیول کم کړی شوی خلکو ته ورکړی شوي هدایات هم واپس اخیستی شوي د کرتارپور رادارای په منصوبه د پاکستان او بھارت ترمنځ تکنیکی امور طے شوي مذاکراتو کې د منصوبې دواړو غاړو ته د سړک ډیزاین ته حتمی شکل ورکړی شوی د دواړو ملکونو او فدونو ترمنځ بل ملاقات به د راتلونکې میاشت په دویمه نیټه په واګه بارډر کېږي چین لخوا د پاکستان او بھارت ترمنځ د کرتارپور رادارای په معاملات د مذاکراتو هرکلی د مذاکراتو سره به پاک بھارت تاوتریخوالی کې کمی راشي د چین خارجه وزیر وینا وایي دواړه ملکونه د مسلې ختمولو سره د سیمې تحفظ یقیني کړي تھر پارکر کې د تھرکول نه د بجلی پیداوار شروع درې سوه دیرش میگاواټ بجلی نیشنل گریڈ سٹیشن کې شامله شوې د تھرکول ملازمینو یو بل ته مبارکي د تھرکول نه د بجلی جوړولو ټارګټ د خپل وخت نه درې میاشتې وړاندې شروع شوی د بجلی پیداوار به مرحله وار زیاتولی شي د انګرو ترجمان وینا امریکه کې د پاکستانی سفیر اسد مجید خان سره د امریکای افغانستان لپاره خصوصي مندوب زلمی خلیلزاد ملاقات په افغان امن عمل خبرې اترې پاکستانی سفیر لخوا زلمی خلیلزاد ته د امن عمل کامیابۍ لپاره د هر قسم مرسته ورکولو یقین دهانی د وزیر اعلی محمود خان مشرۍ کې د خیبر پختونخوا کابینې اجلاس د قبایلي علاقو ځوانانو لپاره د 1.1 ارب روپو په لاګت په خود روزګار سکیم د کار تیزولو هدایت په خود روزګار سکیم کې به نور وسایل هم اچو د وزیر اعلی محمود خان وینا قبایلي ضلعو کې د صنعتکارۍ لپاره د ځمکې ورکولو هدایات هم جاری پیښور نوخار چارسدا کوهاټ بنو ڈی آئی خان مردان دیر سوات او ملکن ڈویژن په شمول د صوبې مختلفو علاقو کې نری نری باران د موسم ښکلا یو په دوه سهار کې نری باران سره د پیښور ښار ولس په مخونو خوشحالي د باران ورېدو سره ګرد او غبار هم ختم شوی ځینې علاقو کې ماشومانو ته د سکول تلو کې سخت مشکلات پیښور کې د رحمت باران نه جوړ شي زحمت لږ باران سره په سړکونو کوڅو کې د اوبو ډنډونه ودرېدلې ولس ته تګ راتګ کې مشکلات بی آر ټي له وجې د ټرافیک رواني هم سخته متاثره ټرافیک اهلکارو هم ډیوټیا کې مشکلاتو سره مخ د خیبر پختونخوا فوډ اتھارټي د پیښور مرچ منډی کې کامیابه کاروایی خوراکي مسالو کې ملاوټ کوونکي تن په موقع گرفتار زر کیلوګرامه ملاوټ شوی مساله هم برآمد ضلع جنوبی وزیرستان وانا کې د احمد زئی وزیر خوج قبیلې لخوا په مبینه توګه د فاټا انضمام خلاف ورزي د درې رڼو په کورونو باندې لشکر کشي کورونو ته یې اور اچولی ضلع انتظامیه وایي دې کسانو د خوجل خیل قبیلې د ځمکې خلاف ورزي کړې وه د ځمکې کیس په عدالت کې جاری و د خوجل خیل قبیلې خلاف د پولیس کریک ډاون شروع د
دهنگو زلی نوی تاینار شوی ڈی او لال باز خان دل سمجمات ده امتحان مختلف و حالون دوری. پا امتحانی حال که ده موجود استازان و ده کار کرده گه جائزه وای طالب علمان ده کام مستقبل ده. ابتباد بگنو ترتانی پا حدودو که زنگلی زمری سوفیان نمی ماشوم وجله. زنگلی شیر پا ماشوم آغا وقت حمله کرده کلچه آغا سکول دروانو. ماشوم هسپتال تا دا منتقله دوران پلار ساور کرده. دا مقامی اولس وینا مده دا پوست ماتم نپس وارسانو تا سپارل شوه. دا پیخبر سیوریج نمونو که دا پولیو وائرس تصدیق شوه اوز با پیخبر که دا لس کالو پوری ماشومانو تا دا پولیو کتری برکولیشی دا پولیو پروگرام کارڈینیٹر کامران آفریدی پریس کانفرنس وائی دا پولیو مخنیوی مهم با دا 15 مارچ نشروع کی گی مهم لپارش پگوی زراد 2 سوا ٹیمونا جوکلے شوی دا مردان تحصیل کونسل اجلاس کے دا نیوزی لینڈ پیخی پس سخت ترٹکو کے مضمت دا شہیدان و لپارا فاتح اقوانی و جوبل کسان و لپارا دعا ہم شوے پیخا کے ککڑو کسانو تا دی پانسی ورکلیشی دا کونسل غڑو مطالبہ ملکی سر زر فی تولا یو سل 500 روپے گران شوے عالمی صرافہ کے دسرو زرو قدر $2 زیادوالی سر $2.75 فی اونس شوے دے دا لاس گراما سرو زرو قدر قیمت یو کم 65,500 ترسی دلے دا صرافہ اسوسییشن وینا پاکستانی فضائی حدود بندے دو لوجہ ایر انڈیا تالوے نقصان ٹولنا زیاد نقصان بھارتی سرکاری آلائن تشوے بھارت سرد تاؤ تری خوالی لوجہ پویشتما فرورے پاکستان خپل فضائی حدود بند کرے روس کے درائے پازاد اثرہ اظہار کول یو بل بندیز در روس صدر ولاد میر پیوٹن مخالف در سوشل میڈیا صارفینو بانے در کریک ڈاؤن کول لپارا در قوانینو منظوری ورکلے شوے ولاد میر پیوٹن پدواؤ قوانینو لاس لکڑے کم بچے پا فوری توگان نافذ الاملوی در بہر ملکی میڈیا وینا دا وزیر اعظم عمران خان پر لمبی زل ٹیسٹ میچ کے پا کامیاب افغانستان کرکٹ ٹیم تا مبارکی پا پختو جبا کے ٹویٹ پیغام وی افغانستان کرکٹ ٹیم تا لمبی زل پا ٹیسٹ کٹلو مبارکی ورکوم چھ دا افغانستان لوب ڈلی پا دیر لگ وقت کے پا نڑیوال کرکٹ کے دالو یا کامیابی تلا سکڑے پی سی بی لخوا دا پی ایس ایل ڈریم ٹیم اعلان دا جنوبی افریقے سر تعلق لرن کے بیٹس مین ای بی ٹی ویلیئرز دا ٹیم کپتان مقرر دو لستنی ٹیم شین واٹسن کامران اکمل بابر اعظم کولن انگم آصف علی کیرون پولارڈ فہیم اشرف وہاب ریاض حسن علی عمر خان شامل دا پی ایس ایل فائنل گٹلو باوجود سرفراز احمد ٹیم کے ضائع جوڑا و لکے ناکامہ دا پاکستانی لیجنڈ اداکار محمد علی یو دیر شمہ برسی دا شہنشاہ جذبات خطاب لرون کی اداکار پا گنڈش میر سپر ہٹ فلمونو کی اداکاری کڑے مشہورو فلمونو کے آنسو بن گئے موتی میرا گھر میری جنت داغ بازی آئینہ شامل پشاندارہ کار کردہ گئے حکومت پاکستان نموڑی تا تمغہ امتیاز ہمور کڑے خدای بخلے پا 19 مارچ کال 2018 کی دفانی دنیا نا رخصت شوئے او دا ہالی ووڈ فلموں نو مینوالو لپارا دا خوش آلائی زیرے دا ہالی ووڈ یرین ڈرگ فلم پیٹ سیمیٹری نوی جھلکے آنے جاری فلم بدروان کال اپریل میں آج کے نمائش لپارا پیش کولے شی